ستړي مشه وخت مو په خیر دا شمشاد دی او تاسې د و بجو یو ساعته خبري ټول غورنن سی شنبه د چنګاخ یا سرطان څوارلسم او د جولای پنځمه نیټه ده. په دې یو ساعته خبري ټوله کې مو له سیاسي امنیتي او اقتصادي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو پیښو او تحولات هم خبره وکړو. په سر کې د مهمو خبرونو سرټکي کابل او تاشکند سوداګري پراخې دواړو خواو له یوې اونۍ راهیسې په اقتصادي اړیکو ترانزیت خبرې پیل کړي دي. امریکا او افغانستان یو بل ته اړتیا لري. امریکا هڅه کوي اسلامي امارات سره تقابل پر ځای تعامل ته مخه کړي. دواړه انعطافیت ته احتیاج لري، هم طالبان هم امریکا. ولې له طالبان نه امریکا زیات؟ ځکه طالبان یو بل اپشن لري، چین، روسیا، د شانګهای د همکاریو سازمان. په افغانستان کې د نفتو بیې په بې مخینۍ توګه لوړې شوې. اقتصادي کمیسیون ځینې کړۍ پیژندلي چې بازار انحصار او بحراني کړې. یو پل په توګه د روسیې هېواد ته او همدارنګه چین ته او نور ټولې منځنۍ اسیا هېوادونو ته د ازبکستان له لارې موږ کولی شو چې سوداګري لا پراخه کړو. او ناټو سازمان د سویډن او فنلند هېوادونو د غړیتوب غوښتنلیکونه لاسلیک کړل. ډېر ښه، خلاص اوس هم بشپړ خبرونه. زه جان محمد مومند. ازبکستان کې د افغان او ازبک چارواکو ترمنځ د سوداګریزو اړیکو او صادراتو برخه کې د ستونزو پر حل لیدنې دوام لري. د افغانستان د سوداګرۍ او صنعت سرپرست وزیر او د خصوصي سکتور استازی له اونۍ راهیسې تاشکند کې له ازبکستاني چارواکو سره په تجارتي اړیکو د سوداګرو ستونزو د حل په اړه له څو ناستې ترسره کړي دي. سوداګرۍ خونه دغه ناستې ګټورې بولي او باور لري چې له دې وروسته به افغان سوداګر د صادراتو او وارداتو په برخه کې له ستونزو سره نه مخ کیږي. ازبکستان د افغانستان هغه ګاونډي چې په زیات اندازه ورسره اقتصادي راکړه ورکړه لري. د افغانستان د سوداګرۍ او صنعت وزارت سرپرست او د خصوصي سکتور استازی اونۍ کیږي چې ازبکستان ته په سفر بوخت دی. سوداګرۍ وزارت وایي چې سفر ګټور دی او دواړو خواوو په خو سوداګریزو اړیکو هوکړې کړي. د صنعت او سوداګرۍ وزیر نورالدین عزیزي د ازبکستان لومړي وزیر لمرسیال سره ولیدل. په لیدنه کې دواړو اړخونو په تجارتي اړیکو او ترانزیت برخه کې سوداګرو ته په اسانتیا او برابرولو خبرې وشوې. د دې ترڅنګ افغان سوداګرو ته د ویزو د ورکړې او د ازبکستان په خاوره کې د افغان سوداګرو د لویو موټرو تخلیه کولو په اړه هم خبرې وشوې. سوداګرۍ خونه بیا ازبکستان د افغانستان مهم ګاونډي بولي وایي چې ازبکستان سره ښې تجارتي او اقتصادي اړیکې افغان سوداګرو ته اسانتیاوې برابرولی شي. یقینا موږ ضرورت لرو چې د خپلو ټولو همسایګانو سره مناسبات ولرو او هغه خصوصا اقتصادي مناسبات موږ باید ډیر سم وین. هم موږ ازبکستان هم زموږ په ترانزیت کې زموږ لپاره مهم هیواد دی. په وارداتي ترانزیت کې او په صادراتي ترانزیت کې په دې دواړو کې زموږ لپاره مهم هیواد دی. مرکزی آسیا هیوادونو په ځانګړي توګه ازبکستان له تحول وروسته د اسلامي امارت سره ښې اړیکې پاللي. اقتصادي شنونکي په دې اند دي چې که ازبکستان سره ښې اقتصادي اړیکې ولرو، افغان پانګوال به وکړی شي چې دغه هیواد له لارې چین او روسیې ته ښه صادرات وکړي. ازبکستان ډېر ښه سوداګریز فرصتونه لري او د یو پل په توګه د روسیې هیواد ته او همدارنګه چین ته او نور ټولې منځنۍ آسیا هیوادونو ته د ازبکستان له لارې موږ کولی شو چې سوداګري لا پراخه کړو او شته ستونزې ورسره حل کړو. ازبکستان څخه افغانستان ته تر ډېر افغان پانګوال اوړه وریجې په زیات اندازه واردوي چې پانګوال د یاد هېواد د ویزو ترلاسه کولو ستونزې او د دې ترڅنګ ګمرکي ستونزې درلودې. اوس للی افغان پلاوي ډاډ ورکړی چې د ازبک چارواکو سره افغان پانګوالو ته په اسانتیا او برابرولو خبرې کړي. که امریکایان له نرمخت کار وانخلي، طالبان اړ دي چې له چین او روسیې سره ستراتیژیکه ملګرتیا پیدا کړي. کارپوهان وایي اوس امریکا په دې هڅه کې ده چې اسلامي امارت سره د تقابل پر ځای تعامل ته مخه کړي. باور دا دی چې امریکایانو په دوحه کې طالبانو سره د قطر د هوکړې د عملي کېدو په یو شمېر پاتې مسایلو له سره خبرې پیل کړي دي. په دوحه کې د طالبانو او امریکا ترمنځ وروستیو خبرو دا هیلې راټوکولې چې دواړه لوري غواړي له خپلو کلکو دریځونو راټیټ شي او د تقابلو پر ځای له یو بل سره د تعامل او تفاهم لاره غوره کړي.
کارپوهان وی امریکا او اسلامی امارت دواړه د نرمښت په درشل کې دي، خو که امریکایان له طالبانو مخ واړوي اسلامی امارت په سیمه کې د چین او روسیې په څیر بدیل هیوادونه لري چې ورسره ملګري شي. دواړه احتیاج لري، دواړه انعطافیت ته احتیاج لري، هم طالبان هم امریکا. ولې له طالبان نه امریکا زیات؟ ځکه طالبان یو بل آپشن لري، چین، روسیه، د شانګهای د همکاریو سازمان، داسې هند، نور هیوادونه، فرانسه، جرمني، دا ټول د طالبانو سره نږدې کېږي، د ناتو په قصه کې به هم نه. قطر کې دواړو اړخونو په افغانستان کې د اقتصادي بندیزونو پر سر خبرې کړې دي. طالبانو له امریکا غوښتي چې د افغانانو کنګل شوې شتمني آزاده کړي او اقتصادي بندیزونه ختم کړي. تحلیل کوونکي وایي اوس امریکا غواړي چې اسلامي امارت د هغو ژمنو عملي کېدو ته راوګرځوي چې د دوحې په هوکړه کې کړي دي. امریکا تر اوسه پورې سیاستونه یې همدا دي چې د طالبانو سره دوی مراودات پیدا کړي، تعاملات پیدا کړي، او بالاخره هغه تعهدات چې پخوا دواړو لورو کړي وي د هغو اجرا ته راوګرځي، که څه دلې کم بوتي که څه په هغوی کې دی. په دې خاطر هم امریکایي مسؤولو مرګانونو څو څو واره ووي چې موږ هیڅ نظامي مقاومت د دې حاکمیت په ضد نه حمایه کوو. په بشري حقونو او ښځو برخه کې د امریکا استازي بیا په اسلامي امارت نیوکه کړې چې پر طالبانو د نړیوالو بندیزونو او فشارونو د دوی د خپلو کړنو او اعمالو نتیجه ده، او طالبان باید خپلې ژمنې عملي کړي. د ښځو فعالانې باور لري که طالبان سیاستونو کې مثبت بدلون رانه ولي، نړیوالو سره د افغانستان راتلونکي تیاره ده. امیدوار هستیم گفتگوهایی که فعلا جریان داره و گفته شده که گویا پیرامون پولهای منجمد شده افغانستان است، باز هم به یک معامله ننگین منتج نشه که بیشتر از بیش مردم افغانستان قربانی این معامله شوند. طالبان و دوحه که در امریکا سربیره در اروپایی ټولنې له یو شمېر سفیرانو سره هم لیدلی دي، چې دا د راتلونکو اړیکو لپاره یو ښه فرصت بلل کیږي. اوس په افغانستان کې د طالبانو له حاکمیت او د امریکا د وتلو کال پوره کیږي، خو تر اوسه اسلامي امارت نړیوال مشروعیت نه لري. په افغانستان کې د نفتو بیا په بې مخینې توګه لوړه شوې. د یو لیتر ډیزلو بیا تر 129 افغانیو رسیدلې چې موټر چلوونکي د انیولو توان نه لري. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال خبر ورکړی چې د تیلو د بیو په لوړوالي کې ځینې داخلي کړۍ لاس لري، خو هڅې پیل کړي چې دغه کړۍ پایدا او سخت چلند ورسره وکړي. په لومړي ځل په افغانستان کې د تیلو بیا په بې مخینه توګه لوړه شوې چې موټر چلوونکي ترې شکایت لري. په کابل او د هیواد په نورو ښارونو کې د یو لیټر ډیزلو بیا نږدې 130 افغانیو ته لوړه شوې، چې له امله یا خلکو موټر درولي او یا هم موټر چلوونکو کرایه لوړه کړې ده. په دې تړاو د رئیس الوزرا اقتصادي معاونیت غبرګون ښودلی او زیاته کړې ده چې د تیلو د بیې د راکمولو لپاره به جدي اقدام وکړي. له یاد معاونیت څخه په خپره شوې اعلامیه کې خبر ورکړل شوی چې ځینې داخلي کړۍ د تیلو د بیې په لوړوالي کې لاس لري او هڅې روانې دي چې دغه کړۍ کشف او قانوني چلند به ورسره وشي. د تیلو د نرخونو په لوړولو او د بحراني حالت په رامنځته کولو کې ځینې کړۍ لاس لري. معاونیت د نرخونو د راټیټولو په اړه له ټولو ممکنو لارو کار اخلي او هغه اشخاص تعقیبوي څوک چې د دې عمل مرتکب کیږي. د ادعا او د ثبوت په صورت کې به له عاملینو سره سخت قانوني چلند وشي او د تیلو تجارتي جواز په اړه به جدي غور وشي. په ورته مهال سوداګر بیا وایي درې سترو لاملونو په افغانستان کې د نفتو بیه لوړه کړې. د هغو بې کیفیته تیلو پر واردولو بندیز چې له ایران نه راتلل، په نړیوالو بازارونو کې د تیلو بیې لوړوالی، او په ترکمنستان کې د افغانستان په نوم تیل اخیستل کیږي چې بیا اروپا ته انتقالیږي. د سوداګرۍ خونه وایي دا هغه مسایل دي چې په افغانستان کې د نفتو نرخونه لوړ کړي دي. یو داسې دی د جهاني د تیلو نرخ لوړوالی دی، په هم په ترکمنستان کې په بیرجه کې. بل خاص مشکل چې دی هغه داسې و چې پخوا د افغانستان ته د ایران څخه یو رقم تیل راتلل چې هغه د پالایشګاه تیل و. هغه د پالایشګاه تیل چې دی د افغانستان د سټنډر مطابق تیل نه و، هغه تیل ګرد بند کړي دي. د خلکو د مطابق چې زموږ سره په تماس شوي دي، هغه تیل خلکو په دغه واټر پمپو کې، په بعضې جنریټرانو کې، په بعضې ټراکټرو، په دې شانو کې استعمالول. نو په بازار کې د تیلو تقاضا دوغنده نه. یو بل هغه څه تیل و زموږ د معلوماتو له مخې چې بعضې تیل چې دي چې په ترکمنستان کې د افغانستان په رامنه رانیول کېږي، هیڅ نه یم خبر چې دا به څومره دقیق وي او بیرته بیا اروپا ته استول کېږي، چې دغه هم زموږ دپاره تاوان کړی دی. خو د راپورونو په اساس د نفتو په نړیوال بازار کې د تیلو بیه یوه اندازه راکمه شوې، خو لا هم په افغانستان کې یې قیمت پورته روان دی.
د تیلو د پلور په نړیوال بازار کې د یو بیلر تیلو په قیمت کې لسونه تر دیار لس ډالرو کمښت راغلی دی. کابل پوهنتون کې د زونوزیا کانګو ناروغۍ په اړه ملي کنفرانس جوړ شو. د اختر په رارسېدو سره د کانګو ناروغۍ په اړه خلکو سره اندېښنې زیاتېږي او هر کال د دې ناروغۍ مثبتې پیښې هم ثبتېږي. یاد کنفرانس کې کانګو یوه خطرناکه ناروغي یاده شوه او هغو خلکو ته چې اختر کې د قربانۍ څاروي حلالۍ ځینې سپارښتنې ورته وشوې. کابل کې د لوی اختر په نږدې کېدو سره د زونوز یا کانګو ناروغۍ په اړه خلکو سره اندېښنې وي چې له حیواناتو انسانانو ته هم انتقالیږي. تازه کابل پوهنتون کې د دغې ناروغۍ د خطرونو او په دې ناروغۍ د اخته کېدو مخنیوي په موخه خلکو ته د عامه پوهاوي ملي کنفرانس جوړ شو. یاد کنفرانس کې د حج او اوقافو، کرنې او مالدارۍ وزارتونو او د کابل ښاروالۍ استازو سربیره د پوهنتون استادانو ګډون درلود. په یاد کنفرانس کې د حیواني ناروغیو په تیره د کانګو یا زونوز په تړه باندې معلومات وړاندې شول. مسؤلینو وویل له یاد کنفرانس نه یې موخه عامه پوهاوی دی او په نورو ادارو یې همغږ وکړ چې دغې برخه کې د خپل مسؤلیت ترسره کړي. اگر ما همه دست با دست هم بتیم، ما مطمئن استم که بسیاری این ناخوشی ها و این بیماری ها حداقل با کسب آگاهی ها برای مردم ما تا اندازه ای میتونن که معلومات کسب کنن و خود را در برابر از این بیماری ها حفظ کنن و محافظت کنن. د کابل پوهنتون رئیس له درملنې څخه وقایع بهتره یاده کړه او د ساري ناروغیو د مخنیوي لپاره یې په عامه پوهاوی ټینګار وکړ. د احتیاط باندې اخذ په دې باندې امر کوي، د وقایې باندې اخذ په دې باندې امر کوي. دوی ملت دا ده چې په دې مورد کې د ځینو ناروغیو هغه کم خطر چې دی هغه ډېر نه دی ښکاره شوی. د مالدارۍ وزارت مسؤلینو وویل چې د یادې ناروغۍ د مخنیوي لپاره د واکسین او دوا شیندلو پروسه پیل کړې او تر ډېره یې دغه پروسه بشپړه کړې ده. زموږ د ریاست د دغې زینوس امراضو د مخنیوي په خاطر څه پروګرامونه شروع کړي وو چې یو څه یې پای ته رسېدلي دي او یو څه یې پاتې دي. همین جملې د هغې نه د بروسولوز او ربیس امراضو د مخنیوي په خاطر مو په ټول هیواد کې هغه پروګرام برنامه شروع کړی و چې لله الحمد تقریبا په ټول هیواد کې پای ته رسېدلی و چې هغه د واکسینو تطبیق و. په یاد کنفرانس کې د زونوز یا کانګو ناروغۍ په تړاو بشپړ معلومات ورکړل شول او هغه کسانو ته چې قرباني کوي او سروي حلالوي ځینې سپارښتنې ورته وشوې. نو زونوز هغه مرض دی چې دا د انسان او د حیوان ترمنځ چې دی انتقالیدونکی دی. د ایتیالوژي یا د اسباب النظر کې د شه دغه امراض کې د شه چې د وایرس وسیږي، کې د شه بکتریا وسیږي، کې د شه چې د فنګل ډیزیز وسیږي. اټکل شوی تقریبا 80% ساري امراض چې دی د زونوټیک منشأ لري او همدارنګه 15% نوي پیدا شوی امراض چې دی د سرقه منشأ لري، زونوټیک منشأ لري، یعنی د حیواناتو نه چې دی د دې منشأ پیدا شوی دی. کانګو هغه ساري ناروغي ده چې له حیواناتو انسانانو ته هم انتقالیدای شي او که په وخت ناروغ درملنه ونه شي د مړینې سبب کیدای شي. د عامه پوهاوي دغه کانفرانس کې پر وقایوي او روغتیایي سپارښتنو ټینګار وشو. بیا هم ښه راغلاست. چین وای ډیر ژر به د دوی لخوا شوې 200 ټنه مرسته افغانستان ته راورسیږي. د کابل کې د چین سفیر وانګ یو ویلي چې زلزله ځپلو سره یې مرسته رارسېدلې او د اسلامي امارت له حاکمیت وروسته یوازې د 8 میلیونه ډالرو په ارزښت د وریجو مرسته کړې ده. بلخوا بیا د مصر د سرې میاشتې ټولنې لخوا زلزله ځپلو سره مرسته وشوه او ټینګار یې کړی چې دغه مرستې دې په اړمنو خلکو وویشل شي. کابل کې د چین سفیر وانګ یو پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت مرستیال غلام غوث ناصری کابل سره د بیجنګ د 8 میلیونه ډالرو په ارزښت د خوراکي توکو د تسلیمۍ سند لاسلیک کړ. دا د هغه مرستو د تسلیمۍ تړون دی چې په اوو پړاوونو کې له وړاندې افغانستان ته رسېدلی دي. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت وایي د هیواد په 34 ولایتونو کې یا د مرسته تر اړمنو کورنیو رسولې ده. مقدار 6370 تن برنج،
به ارزش 8 میلیون دلار امریکایی که در 7 مرحله وارد کشور گردید و به 34 ولایت افغانستان ارسال شده که پروسه توزیع آن جریان دارد. کابل که د چین سفیر وای نیک دی ورځو کې به د دوی لورې 200 تنه نور مرسته هم را ورسیږي. د تیرو څو ورځو راهیسې د چین دولت چارواکي کار کوي تر څو د افغانستان لپاره په زیاته کچه بشور دوستانه مرستې آماده کړي. تر دې دمله 300 تنه زیات توکي د اته ملکي او پوځي الوتکو لخوا رالیږل شوي دي او 200 تنه نور توکي به په راتلونکو څو ورځو کې د څو چارتر شوي الوتکو په مرسته راولیږل شي. د چین سفیر د وسنی بد وضعیت پړه پر امریکا واچوله چې اوکراین ته میلیاردونه ډالرو په ارزښت وسلې ورکوي خو د افغانانو پیسې نه ورکوي. China has made unremitting efforts to help Afghanistan tide over difficulties. د تیر کال سیاسي بدلون وروسته چین زیاتې هڅې کړې چې له افغانستان سره د ستونزو پر وخت مرسته وکړي او په اقتصادي برخه کې بیا رغونه وکړي. د دې برخلاف امریکا په افغانستان کې د افغانانو لپاره مصیبتونه راوړي او د دوی غیر مسؤلانه وتلو د افغانستان لپاره ستونزې لا زیاتې کړې. امریکا نه یوازې دا اوسنۍ مصیبتونه نه مني بلکې د افغانستان خپلې پیسې هم نه ورکوي چې دې وضعیت لا خراب کړی دی. امریکا اوکراین ته د 3.5 میلیارد ډالرو په ارزښت وسلې ورکړي دي خو هیڅ اراده نه لري چې د افغانانو حیاتي پیسې ورکړي. د مصر سری میاشتې ټولنې چې تازه افغانستان ته مرستې راوړي ژمنه کړې چې مرستې به دوام وکړي. موږ د مصر سری میاشتې ټولنې څخه راغلي یو. دلته د افغان سری میاشتې ټولنې سره ګورو. موږ دلته د ملاتړ لپاره یو. د مصر سری میاشتې ټولنې د کارکوونکو او رضاکارانو لخوا مو همدا پیغام راوړی. موږ دلته ګډ کار همغې کوو. مرسته مو وکړه او تېره ورځ مو وویشل. دا لومړی ګام دی او موږ به مرستې او ملاتړ ته دوام ورکړو. افغانستان کې د وروستیو زلزله ځپلو سره په میلیونونه ډالر مرستې اعلان شوې خو لا هم په سیمه کې اغیز هماغه ډول چې په کار دی نه لیدل کیږي. د ځایي خلکو په وینا چې ځینې سیمې چې زلزلې ځپلیان خلک ترې خبر نه لري او نه هم مرستې ورسېدلې دي. د شهدا وارثینو او معلولینو ته د روان کال د شپږو میاشتو تنخوا ورکول کیږي. مسؤولین وایي چې د شهدا او معلولینو لپاره 2.5 میلیارد افغانۍ بودیجه په واک کې لري او د همدې بودیجې په اساس به ټولو معلولینو ته د روان زیږدیز کال له شپږو میاشتنی معاشونه او امتیازات ورکړي. د شهدا او معلولینو چارو وزارت د هیواد څه باندې 30 سب شوي شهیدانو وارثینو او معلولینو ته د روان مریض کال د لومړیو شپږو میاشتو تنخواې ورکوي. مسؤولین وایي دغه لړۍ پیل کړي او په نږدې وخت کې به د ټولو شهیدانو او معلولینو ته د بانک لارې خپل امتیازات وسپاري او د دوی اکاونټونو ته به یې ولیږي. قریب تاسې به یې واورئ چې موږ د افغانستان ټولو معلولینو ټولو یتیمانو ټولو کونډیانو ته د شپږ میاشتو یعنې د حمل ثور جوزا سرطان اسد سمبولي د دې شپږ میاشتو مساعده یې بولي مهانه یې بولي معاش بولی تنخواه بولی دا به انشاءالله ټولو ته رسیږي. شهدا او معلولینو چارو وزارت مسؤولین وایي د نوي میکانیزم په اساس د ټولو خیالي معلولینو معاشونه بند کړي دي او ژمن دي چې د تیره اوسني حکومت د ټولو شهیدانو وارثینو او معلولینو حقونه او معاشات ورکړي. موږ په دې خپل نظام کې امارت اسلامي کې الحمدلله نه دا فرق کوو او نم ورته اراده سته او نم کړی ده. موږ ټولو یتیمانو ته ټولو معلولینو ته ټولو کونډو ته غواړو چې د میاشتې د امارت اسلامي سره د اقتصادي مشکلاتو دوی ته موږ یو څه ناڅه شی ورسوو چې د دې د ژوند هغه ضروریات اولیه یا د بعضې کورنۍ مکمل مشکلات انشاءالله هغه به ورسره حل شي. مسؤولین وایي د معلولینو او شهداو د ستونزو د خلاصېدګي په موخه یې ولایتي امیرتونه په ریاستونو تبدیل کړي دي او هڅه یې دا ده چې د معلولینو د ښه تشخیص او د معلولیت کچې ته په کتو ورته حقونه وسپاري. موږ وتوانېدلو د مشرانو د شفقت له مخې ځکه هغه زموږ کوم ثقف و هغه ارتقا هغه د ولایاتو په تشکیلاتو کې امیریت په ریاستو باندې بدل شو. یعنې په هر ولایت کې ریاست لرو، مکمل تشکیل لرو، تقریبا
د هرې ولسوالۍ په کچه مدیریت لرو، مدیر ورته لرو، د دې لپاره چې هغه مستحقینو ته رسیدګي وسي، مستحقینو ته لاسرسی وسي، د شهداو د ورسي او د معلولینو ته د هغو حقوق خوندي سي. د شهداو معلولینو چارو وزارت له دوی سره د سب شوي شهیدانو او معلولینو شمیر او د امتیازاتو او معاشونو اندازه ونه خوده. خود یاد وزارت د مسؤلینو په خبره چې د بودیجې د کموالي له امله ټولو معلولینو او شهداو وارثینو ته په توپیر امتیازات لیږلي دي. د شهداو معلولینو چارو وزارت وایي هغه کسان چې معلول دي د معلولیت کچې له تشخیص او پیژندنې وروسته به ورته حقونه ورکول کیږي. شهداو معلولینو وزارت وایي د دغه حقونو لپاره 3.5 میلیارد افغانۍ بودیجه ځانګړې کړې ده. کندوز کې پر سلګونه بېوزله کورنیو د خوراکي توکو مرستې وویشل شوې. دغه مرسته چې پیښو ته د رسېدو ریاست لخوا پر اړمنو کورنیو وویشل شوه، هره بسته کې 4 قلم مواد شامل و. دا ریاست وایي په پام کې لري چې د 1000 نورو هغو کورنیو سره هم ورته مرستې وکړي چې دا مهال سروې روانه ده. دا مرستې کندوز کې پیښو ته د چمتووالي ریاست لخوا په داسې حال کې ویشل کیږي چې په بازارونو کې د اوړو او نورو خوراکي توکو بیې تر بل هر وخت پورته تللي او د خلکو اقتصادي وضعیت هم ښه نه دی چې ډیری کسان یې د رانیولو توان نه لري. په دغه مرستو کې اوړه، وریجې، بسکیټ او بوره شامل ده. پیښو ته د چمتووالي ریاست وایي د کندوز مرکز په ګډون یې په ټولو ولسوالیو کې سروې پیل کړې او له دغه ویش وروسته به په تدریجي شکل د ګڼو نورو کورنیو سره هم مرسته وکړي. ولسوالۍ ته مې یو صاحب بندي جوړه کړې ده. د اوس دپاره فلحال چې 1500 کورونه موږ سروې کړي دي چې په دې کې 4 قلم مواد ورکو، یوه 50 کیلوی اوړه دي، 50 کیلوی وریجې دي، نیم سیر بوره ده او یو کارتن بسکوټ ته چې دا فلحال موږ پرون هم توضیح کړی. نن هم تاسې وینئ تقریبا په حدودو کې د 400 نفر راغلي دي. انشاءالله دغه ترتیب د دغه توضیح جریان لري. خلک چې دغه مرستې اخیستي خوښ دي، خو د اسلامي امارت غواړي چې ولس ته د کار زمینه برابره کړي تر څو دوی خپله لاس په کار شي. خیر بیبی ناودس بر ما یک بوجی برن داده، دو بوجی آر داده، یک قطی کاکاو داده، بوره داده، خیر ببینن. مولای صاحب می آمنا خانه ما رو چیکین کردن، ما غریب بودیم، بخش ما اینمی کمک از طرف قوادس کردن. ما از این شکر می کشیم که نمیره بخش ما داده، این با ما هیچ چیزی نمیشه. یک بسار شد یک 5 روز دارو. بخش ما از طرف امارات می خواهیم که کار پیدا کنه، غریبی کنیم، روز ما پیش بره، دیگه خود چیز نمیشه. آیت آمد خانه روز ما را دید که ما لازم همی سروی بودیم و ما را سروی کرد، همی کمک بر ما رسید. پیښو ته د چمتووالي رئیس وایي د سروې پر مهال یې له پوره دقت کار اخیستی او هغه کورنۍ ثبت کوي چې اړ وپېژندل شي. مولوي جواد په دغه پروسه کې د پوره روڼتیا خبره هم کوي. زندگی ورسی کور ته وګوري، سړی ته معلومي چې دا سړی وضعیت یې خراب دی یا ښه دی، نو دغه مطابق چې دغه مشترک ټیم دی هغه بیا تاییدی سړی نیسو. انشاءالله موږ خپل له کومکو خلکو ته بیخي اطمینان ورکو او کومې موسسې چې موږ سره کار کوي هغه موسسات هم انشاءالله چې دوی ځي موږ په سروې کې هم نظارت کوو، په توضیح کې هم نظارت کوو. خو تر ټولو مهمه سروې ده. سروې دې شفافه وکړه، توضیح مشکل نه لري. انشاءالله زموږ په خاطر چې موږ په خپله ریاست ته حوادثو کوم سروې کوي هغه ته خلکو ته اطمینان ورکوو. انشاءالله شفافه ده، کوم مشکل خبره نشته. کندوز کې د ګڼو موسساتو له لوري دا مهال په بېلابېلو سیمو کې د مرستو لړۍ په چټکۍ روانه ده. خو ډیری خلک بیا پر یو شمیر خیریه موسساتو تور پوری کوي چې د سروې پر مهال ډیری هغه کسان نیول کیږي چې په اړوند موسساتو کې خپل خپلوان ولري او هغوی چې رښتیا اړ دي له دغه مرستو بې برخې پاتې وي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز. په ننګرهار کې د پولیسو له روزنیز مرکز شاوخوا 800 تنه سرتیری له فکری او نظامی زده کړو فارغ شول. مسؤلین وایي تازه فارغ شوي سرتیری به بېلابېلو سیمو ته د دندو لپاره ولیږي. دا په ننګرهار کې د پولیسو له روزنیز مرکز تازه فارغ شوي شاوخوا 800 تنه پولیس دي چې شپږ اونۍ ورته فکري او نظامي زده کړې ورکول شوي. تازه فارغ شوي پولیس وایي چې په تیرو شپږ اونیو کې په بېلابېلو برخو کې زده کړې کړي چې پر مټ به یې وکولی شي چې په هر ډول حالاتو کې دنده او د خپلو هیوادوالو خدمت وکړي. دا مې زده کړې چې د افغانستان د کړېدلي زوردلي ولس سره څرنګه اخلاق موږ وکړو، کوم رقم ژوند و، کوم رقم ته موږ د افغانستان خدمت وکړو او شرعي دور هم الحمدلله وکړه. دې کې هم ډېر څه زده کړه.
کلاشینکو پرکات او دغه نور د سیارکتونه چې مخکې موږ نه وکړي او امارت اسلامي ان شاء الله ډیر خوشاله یو چې موږ ته داسې زده کړې راکړلې او آینده ته ان شاء الله ولست ډاډ ورکوه چې څه مشکل بنوي او ښه په اطمینان سره به خپله وظیفه اجرا کوو. د یاد روزنیز مرکز ښوونکي وایي چې تازه فارغ شوو سرتیرو ته په ګڼو برخو کې هغه ډول زده کړې ورکول شوي چې اړتیا ورته لیدل کېده. د سمونوال اجمل احمدي په خبره تر دې دمه د پولیسو له یاد مرکز 10,000 پولیس فارغ کړي او دندو ته یې لیږلي دي. په خبره یې چې دغه لړۍ به دوامداره وساتي او د پولیسو مسلکیتوب ته به اولیت ورکړي. په دې مرکز کې په تعداد 10,910 کسه په عمومي سطح د ټول څلور واړه ولایاتو ته موږ فارغ کړي دي. په دې کې موږ یو ونیز پروګرامونه درلودل په ولسوالیو کې چې څلور واړه ولایاتو ته موږ سیار استادان لیږلي دي. په دې مسلکي زده کړو کې یو هفته کې دوی انداغ زده کړی، اخلاق زده کړي دي، تلاشي زده کړې ده، دغه څو خبرې دوی هلته زده کړي، یعنی د دوی هغه لومړني کارونه چې یو مجاهد ورسره مخ کېږي دی زده کړي. د ننګرهار د پولیسو د روزنیز مرکز مسؤلین وایي چې تازه فارغ سرتیری د څلور ولایتونو نه یاد مرکز ته د زده کړو په موخه رالیږل شوي وو. په وینا یې چې بیرته به ټول خپلو ولایتونو ته ولیږل شي او هلته چې د هر ارګان اړوند وي خپلې دندې به ترسره کوي. نن چې کوم مجاهدین د ننګرهار د مرکز تربیوي نه فارغېږي، نو دغه مجاهدین چې دي 812 نفره مجاهدین دي او دا چې دي څلور ولایتونه دي، د نورستان، لغمان، کونړ او جلال آباد، او دا مجاهدین به ټول خپلو ولایتو ته هلته کله حوزوي اکو جلوسوالوي چې کوم ځای مربوط یا ما خپل ځواب بیرته وځبو ته انشاءالله ځي او دوی د شپږ هفتو د درسونو نه فارغ شول. د لومړی ځل نه دی چې له یاد مرکز په سوونو کسان له نظامي او فکري زده کړو وروسته فارغېږي. له دې وړاندې هم په دغه مرکز کې زرګونه کسان روزل شوي دي او بیا دندو ته لیږل شوي دي. عام باورونه دا دي که د پولیسو په برخه کې مسلکي خلک وروزل شي، هغه ستونزې چې اوس شته دي له منځه به لاړې شي. سهار ګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار. د هیواد د شمال زون بلخ کې د هم د پولیسو له روزنیز مرکز نه سلګونه سرتیري فارغ شول. دغو سرتیرو ته په بیلابیلو برخو کې شپږ اونۍ زده کړې ورکړل شوې دي. د هیواد په شمال زون بلخ ولایت کې د اسلامي امارات 1515 تنه سرتیرو د ملي پولیسو له روزنیز مرکز څخه د شپږ اونۍ روزنې په ترڅ کې د مسلکي او نظامي زده کړو وروسته د فراغت سندونه ترلاسه کړل. په همدې حال په شمال زون کې د ملي پولیسو روزنیز مرکز قومندان وایي چې د یاد روزنیز مرکز څخه د شمال زون له 15 ولایتونو 1515 تنه زیات سرتیرو له مسلکي او نظامي زده کړو وروسته فارغ شول او زیاته کړه چې یاد سرتیری د نظامي فنونو او تکتیکونو سره بلد شوي دي. پولیس ته من هيڅ فلوس ته جامعه چې کوم شاونو ته ضرورت لري په مغه ارتباط باندې موږ د موضوعات ورته تشریح کوو او موضوعات هم د وزارت خانه مختره کولای کیږي، تعلیم تربیه د خانه را کولای کیږي، همغه دلته عملی کوو ان شاء الله 100% عملی شي. له یاد روزنیز مرکز څخه یو شمیر فارغ شوي سرتیری وایي په هر حالت کې به له هیواد او خلکو ساتنه کوي. الله کې نه میگذارم کې دست دشمنان اسلام و مسلمان ها دراز باشه و به با مال مردم، به ناموس مردم و به دین ما لطمه وارد بکنه. ان شاء الله ما مدافع هستیم و خواهیم بود. اولتاب تو ولادت کې تعلیم نظام کې یعنی ان شاء الله من فارق بولی، ان شاء الله ملت افغانستان هر مشکلات استګه کله ان شاء الله بزله خدمت کوي. ان شاء الله هر نوک بر غاز مبار، چک پوینت بار، بر عملیات نظام بار ان شاء الله آمده بزله. دا په داسې حال کې دا چې په هیواد کې د اسلامي امارت له واکمنۍ دوره په دی خوا له یاد روزنیز مرکز څخه له 15,000 زیات سرتیرو د یو شمیر لنډ او اوږدمهاله بیلابیلو نظامي او مسلکي زده کړو څخه فارغ شوي دي. د پکتیا په مرکز ګردیز، احمد آباد او سید کرم ولسوالیو کې سیلابونه او ګلۍ 15,000 جیربه کرنیزې ځمکې او باغونه زیانمن کړي دي. کرنې ریاست وایي چې د ګردیز اړوند بالادی سیمه کې د مڼو او نورو میوو له زرو ډېر باغونه او د غنمو، جوارو، لوبیا او کچالو فصلونه د ګلۍ له کبله زیانمن شوي دي. بزګران او بڼوال وایي چې د سیلابونو او ګلۍ باغونه د غنمو، لوبیا او جوارو فصلونه زیانمن کړي او کرنې وزارت او مرستندویه بنسټونه دې ورسره مرستې وکړي.
د پکتیا مرکز ګردی زحمد ابا او سید کرم ولسوالیو کې تیر ورځ سیلاونو او غلی شاوخوا 15000 تجربه کرنی ځمکه او باغونه زیانمن کړي دي. دا د مرکز ګردی زړون بلادي سیمه ده. یوازې دلته د مڼو او نورو میوو له زرو ډیر باغونه د غنمو لوبیا جوارو او کچالو پسلونه غلی زیانمن کړي دي. تاسیس نه 2-3000 باغونه دي، د مڼو، د ګلاسو، د زردالو، دا ټول ویلې دي. اته پسل لوبیا ویلای، کچالو ویلای، بانجان ویلای، پوسی دا ټول داسې جاله ویلای، پوسی دا ته د جوړښت نسته. د څه بلادي چې د هر کور باغ لري، بیا خصوصا یو باغ هم نه ده. یعنی د بانجان وګوره، بانجان ویلای ختم ده، لوبیا ویلای ختم ده، غنم ختم کړی ده. بڼوال او بزګران وایي چې سیلاونو او غلۍ باغونه او فصلونه ډیر زیانمن کړي. د کال خواري اوبو وړې او کرنې وزارت او مرستندوی بنسټونه دي ورسره مرسته وکړي. چې مقصد د موږ خساره براور سي د نور خو د یو شیم نه دی راپاتې چې باغونان سره کومک وسي. زیات هم دغه غشته چې موږ سره کومک وکړي پوه شوې نه کارونه سره اقتصاد زید ده. دغه باغ ته پراته یو نو دا کرن ریاست دا کرنی زوچارو امیر مومن خروټی وایي چې دا تیر ورځې سیلاونو او غلۍ له کبله تر 15000 تجربه کرنی ځمکه او باغونه زیانمن شوي دي. څلور زره تجربه پوری باغونه د مڼو، د زردالو او په دې کې د کښت د لوبیا هم په همدغه وخت کې موجود ده په ځمکو کې، هغه هم ډېر خراب کړی ده او جوار دي، کچالو. کرنې ریاست وایي چې د سیلاونو او غلۍ له کبله زیانمنو شویو سیمو ته د سروې ټیمونه استوي. وزارت سره یې هم د زیانونو په اړه راپور شریک کړی او له مرستندویو بنسټونو یې غوښتنه کړې چې له بزګرانو او بڼوالو سره دې مرسته وکړي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا. د افغانستان په بازارونو کې د تیلو بیې په بې ساري توګه لوړې شوې دي. له ایرانه د بې کیفیتو تیلو په وارداتو بندیز، احتکار او همدارا زیاته تقاضا هغه عوامل یادیږي چې په افغانستان کې د تیلو نرخونه بې ساري لوړ کړي دي. د تیلو د بیو لوړېدو سره ګڼ افغانان له ستونزو سره مخ دي او له حکومت غواړي چې په بازار کنټرول زیات او د خپل سریو مخنیوی وکړي. د همدې موضوع د باس لپاره ښاغلی عبدالقادر جیلانی را سره د سکایپ په لیکه دی. ښاغلی جیلانی صاحب، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. بله، السلام علیکم تاسو ته، ټولو ګران هیوادوالو ته. علیکم السلام جیلانی صاحب، ستاسو په نظر په افغانستان کې د نفتو د تیلو نرخونه په بې ساري توګه لوړ شوي دي. دا سمه ده چې په نړیوال بازار کې هم د تیلو نرخونو تغییر کړی دی، ولې په افغانستان کې دا لومړی ځل دی چې د یو لیتر دیزلو بیه له 120 افغانۍ پورته خیژي؟ ستاسو په نظر همدا عوامل څه دي؟ لکه څرنګه تاسو مخکې یادونه وکړه خپلو خبرو کې، یو اساسي علت همدا دی چې په ټوله نړۍ کې د نفتی موادو قیمتونه په تدریجي ډول لوړ شوي دي. د امریکا او کاناډا کې هم همدغه وضعیت دی، اما په افغانستان کې شرایط یو څه فرق کوي، ځکه چې جګړه، نامنی او سیاسي کړکیچ یو اساسي لامل د دې دی چې ځینې سودا بله د دې ناوړه ګټه پورته کړي او ځینې سوداګر دي چې له دغه فرصت نه ګټه پورته کوي او په غیر مناسب شکل قیمتونه لوړوي چې مستقیما مالو باندې، مستهلکینو باندې فشار زیاتی. ځکه په افغانستان کې اوس مهال د فقر کچه ډیره لوړه ده، بیکاري لوړه ده، د خلکو عاید ډیر بله بله کمزورې شوی دی. کې خلک د خریداري قوت نه لري چې هغوی د خوراکي توکي وپلوري او بیا بالخصوص نفتي مواد چې هغه هم یو اشد ضرورت دی په افغانستان کې خلک ورته اړتیا لري. نو حتی په افغانستان کې چې موږ برق نه لرو، د موټرو ترڅنګ نورو
ماشینونو ته هم د تیلو ضرورت دی. حتی جنرال برق نه په افغانستان کې استفاده کیږي، د دې لپاره هم تیلو ته ضرورت دی. نو په دغه شرایطو کې د اسلامي امارت لا تر اوسه پورې په نړۍ کې رسمیت نه لري. موږ سوسو ځلی دا همدغې خبرې یادونه وکړه چې باید لومړی موږ رسمیت ولرو، له ګاونډیو سره اقتصادي همکاریو ته وده ورکړو، راکړه ورکړه ولرو، دوه اړخیزه د صادراتو وارداتو تجارت ولرو. اوس مهال که موږ وګورو افغانستان فقط یو مصرفي هیواد دی او ډیر ښه مارکیټ دی، د افغانانو پیسې دي، په بیرحمانه شکل مصرفیږي او نورو هیوادونو ته ګټه رسیږي. د مرکزي آسیا هیوادونه، د جنوبي آسیا هیوادونه، د پاکستان او د هندوستان او حتی د ایران او د مرکزي آسیا ډیری هیوادونه خوشحاله دي دغه وضعیت ته، ځکه افغانستان کې د دوی توکي او هغه بې کیفیته تولیدات ډیر ښه مارکیټ لري او په مناسب قیمت باندې د دوی لپاره خرڅیږي. نو مهمه همدا ده چې باید د هر څه نه مخکې په افغانستان کې هغه روحیه چې یو څه کمزوري شوې ده هغه روحیه راژوندۍ شي، او د احتکار په وړاندې او بیا حتی د نفتي موادو دغه انحصاري تجارت چې په افغانستان کې موجود و لا تر اوسه پورې همغه انحصار کې دی، تجارت له انحصار نه دی وتلی. بله جیلانی صاحب، د خلکو شکایتونو او همداراز د نفتو د بایلوړېدو سره اسلامي امارات اقتصاد کمیسیون خبرګون ښودلې او ویلي دي چې یو شمیر هغه کړۍ پیژندلې دي چې انحصار کې احتکار کې بازار انحصار کړی دی او همداراز دغه وضعیت بحراني کړی. اوس اسلامي امارات له کومو لارو کولی شي او څومره ستاسې په نظر بریالی کیدی شي تر څو هغه کړۍ او هغه ډلې چې له کلونو راهیسې د افغانستان بازار انحصار کړی دی او په دغې برخه کې دوی همیشه احتکار کوي دغه ونیسي او مخنیوی وکړي؟ ګوري، یو اساسي ستونزه په افغانستان کې اقتصادي رشد دی چې اوس مهال په ټپه ولاړ دی، د دې تر څنګ انفلاسیون دی. د انفلاسیون کچه چې په هغه وخت کې 6.3% وه هغه هم اوس تقریبا 8-9% او 10% ته لوړه شوې ده. نو دلته د موږ جی ډی پی باندې یا هم د افغانستان هغه اقتصادي کرخه چې زموږ وضعیت معلومه وي او یا هم ورته ووایي د موږ ناخالصه عایدات، دغه کچه ډیره راټیټه شوې ده. یعنی 21 میلیارده ډالر دغه کچه په بېساري شکل راټیټه شوې او په افغانستان کې د سړي سر د عوایدو کچه تقریبا هغه نهایت کمترینې کچه ته راټیټه شوې ده چې تقریبا تر 430 ډالره پورې په کال ده. دلته خلک بېکاره دي، یو اساسي ستونزه همدا ده. بل طرف ته څه کولی شي اسلامي امارت چې د احتکار او د ځینې کړیو یا د مافیایي کړیو پر وړاندې دوی مبارزه وکړي او دغه د قیمتونو لوړوالی مدیریت کړي، دا اصلا امکان نه لري. ځکه امکان نه لري چې دوی لا تر اوسه پورې په خصوصي سکتور باندې بشپړه تسلط نه لري. دلته ډیری سوداګر دي چې هغوی پیسې لري د مختلفو لارو نه هغوی استفاده کوي، هغه ډیر ماهر او ډیر چالاک او ځیرک دي. هغوی کولی شي د افغانستان بازارونه ښه مدیریت کړي. یو ګوري عاطفي بحث باید موږ مومن صاحب اصلا ونه کړو. بله، دلته په تجارت کې عاطفي بحث او احساساتي بحث اصلا وجود نه لري. بله، سوداګر لپاره مهمه همدا ده چې خپل توکي یا اجناس په لوړ قیمت باندې په بازار کې خرڅ کړي. نو دا د هغوی لپاره مهم مده چې څنګه سلو افغانۍ او څنګه 200 افغانۍ جوړې کړي، له 200 نو څنګه 450 افغانۍ جوړې کړي. دغه مهمه ده سوداګر. د دې لپاره حکومتونه یو تګلارې غوره کوي چې هغه هم قوانین دي، په ځینو برخو کې اصلاحات رامنځته کوي، ریفورم رامنځته کوي او په ډیر په مناسب شکل سره په بازارونو کې مداخله کوي. په افغانستان کې موږ آزاد بازار اقتصادي نظام لرو. په دغه نظام کې حکومتونه په بازارونو کې کوم خاص نقش او رول نه لري، اما دوی کولی شي چې د ځینو روشونو نه او تګلارو نه استفاده
کې او بازارونو کې دوی اصلاحات منځ ته کړی. تاسو په نظر جیلانی صاحب هغه کومه مناسبه لارې دي، کومه حل لارې دي، کوم طرزالعملونه دي چې دوی په مخ کې لار شي او دغه وضعیت کنټرول کړي، نور بحراني حالت یې راوباسي؟ کله د هر څه مخ کې باید د سوداګریزو خونو سره د دوی همغږي ډیره زیاته شي، د اقتصادي کمیسیون او په دې شکل سره د نفتی موادو اتحادیه او له دوی سره ناستې ولري او د قیمتونو سرنګواله باید معلوم وسیږي، ځکه په نړیوال بازار کې د تیلو قیمتونه معلوم دي، له هیڅ چاپټ نه دي. په مرکزی آسیا کې چې موږ ډیرې تیل له همدغه هیوادونو نه واردو، دلته هم د تیلو قیمتونه معلوم دي، نو هغه قیمتونه او تعرفه هم معلومه ده. د فیټون موږ سمره تعرفه اخلو، هغه هم معلومه ده. بله. نو په همغه تناسب باندې دوی کولی شي مذاکرات وکړي او یو قیمت ورته وټاکي، په هغه قیمت باندې په بازارونو کې تیل خرڅ شي. اما دا کار طالبان نشي کولای، ځکه نشي کولای چې دغه انحصاري کړي، دا ډیر زیره کړي، دوی ډیر مختلف دلایل لري، دوی ډیر ډیر زیات خي او دوی دغه قیمتونه نشي ټیټولای. اما که طالبان چیري ځینی قیودات وځي کې په صورت کې دلې شي دغه قیمتونه کنټرول شي. بله مننه جیلانی صاحب. په لاندو کې کراته وایسته اوس هم بازار ستاسو په نظر انحصار دی، په تیر حکومت کې په نیوکه همداوی چې یو شمیر کړي سره حکومتي جکپوړي چارواکي او زورواکان لاس لري، اوس څنګه شونې ده؟ آیا ستاسو په نظر انحصار اوس هم شته، احتکار کیږي، او آیا په حکومت په چوکاټ کې تاسو څه فکر کوئ چې داسې کړۍ به وي چې په لوړه کچه باندې په حکومت کې بیا او د دغو کړیو تر شا لاس ولري، یا ملاتړ ولري؟ ګورې په جمهوري حکومت کې بېله شکه چې دغه کړۍ ډېر پراخ لاس درلود او دوی انحصاري تجارت درلود، نه یوازې د نفتي موادو په برخه کې بلکې حتی د دې تر څنګ خوراکي توکو، د غوړیو، د وریجو په مختلفو برخو کې دوی انحصاري تجارت درلود او نور اجناس چې هغه ډېر ضروري دي، حتی الکترونیکو کې هم انحصار موجود و. دغه انحصار لا تر اوسه پورې مات شوی نه ده او ختم شوی نه ده، ځکه په خصوصي سکتور کې لس کاله دولس کاله کېږي چې موږ فعالیت لرو او موږ ځینې برخو کې معلومات لرو، دقیق معلومات لرو، چې حتی د اسلامي امارت ځینې لوړپوړي چارواکي هم د سوداګرو سره دوی اړیکې لري او انحصار مات شوی نه دی، حتی د پروژو په اخیستلو کې، د پروژو په ورکولو کې، په قراردادونو کې لا تر اوسه پورې پراخه فساد موجود دی. اما دغه فساد د مطبوعاتو له رسنیو پټ دی او په راتلونکي یو کال کې دا به ټولو ته جوته سي، معلومه به شي چې څومره فساد موجود دی. نو بنان اول د هر سنه مخکې اسلامي امارت باید د مالی فساد پر وړاندې جدي مبارزه وکړي او هیڅ چا ته اجازه ورنکړي چې په بازارونو کې چارواکي مداخله وکړي د شخصي ګټو لپاره. د هر سنه مخکې ملي ګټې زموږ لپاره ډېرې، او د انفلاسیون خبره چې موږ یادو چې قیمتونه لوړیږي، انفلاسیون په ټوله نړۍ کې فی الحال موجود دی او په تدریجي ډول قیمتونه لوړیږي. ډیره مننه کوم. حکومتونه دي چې ښه تګلارې لري، ریفورم او اصلاحات لري. طالبان به دار سره مخ کې په بازارونو کې په ډیر مهارت او ځیرکتیا سره باید مداخله وکړي او قیمتونه کنټرول کړي. ډیره مننه کوم جیلانی صاحب. کور مو ودان چې په باس کې مور سره برخه واخیستل. له تاسو او خپل ټولو همکارانو مننه کوم. د نن شپې خبري ټولګه مو هم دومره وخت